دولس کلن فیصل د نجم الدین مشر زوی چې څلور ورځې وړاندې د خپل کور له مخې ترې تم شو. درې ورځې وروسته یې مړی له کور څخه نږدې 1500 متره وړاندې وموندل شو. نجم الدین وایي زوی په دومره وحشت وژل شوی و چې له پېژندلو وتی و. پولیسو کوشش کولو چې ما اسانی ته زر ور خوشې نه کړي. نه پوهېږم چې ما د تسلیت دپاره و څه وجه وه، خو کله چې یو څپلۍ ما ته راوباسله ما ورته چې بلکل دا د زما زوی د فیصل جان ده، او چې کله زه ور پرېښوم به یو ډېر وحشتناک و، ډېر جسد و، مخ و، یو شی نه پېژندل کېدو. صرف به څپلۍ ما وپېژندې او د هغه کومې لب جامې چې ما ورته په خیطۍ کې ګنډلې وې هغه ما وپېژندې چې دا فیصل ده. د فیصل کورنۍ وایي د کابل جنایي امیر ډاډ ورکړی چې د فیصل قاتلین نیول شوي. دوی د فیصل د قاتلینو اعدام غواړي تر څو دا ډول پیښې تکرار نه شي. کوم قاتلین چې مستقیم قاتلین چې ماته میر صاحب جنایي ویلي چې ما دستګیر کړي و، زه نه پوهېږم څوک دستګیر کړي، هغه قاتلین دې اعدام شي، زه اعدام غواړم بل چې نه غواړم. کوم قاتلین چې نیول شوي دي دا باید په اشد مجازات محکوم شي، تر څو ټولنه کې د نورو خلکو لپاره عبرت شي. تکرارن داسې وحشانه عملونه ترسره نه شي، ځکه دی دومره وحشانه عمل ترسره کړی و چې په بدن کې هیڅ داسې اثر علائم نه ښکارېدل چې دا زما زړه ټوټې فیصل جان ده. د فیصل تختونکو د فیصل له پلار څخه $100,000 غوښتل، خو د فیصل پلار وایي دی چې یو کوچنی دوکان لري او کرایي کور کې ژوند کوي، نو د دومره پیسو د ورکړې وسې نه لرله. د کابل امنی قومندانۍ پیښه مني، خو وایي چې په دې اړه لا څېړنې نه دي بشپړې شوي.